سلام ستړي مشه شپه مو بخیر ده شمشاد مهارنۍ خبرې ټولګې ته ښه راغلاست په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سر کړئ د کندهاریانو تمه زیاته وه ولسمشر پخوانۍ ژمنې تکرار کړې امریکای پر رهبری نیوکی کی امنیتی ارگانونه نمانی دفاع وزارت په حق لباندې ډیر تاکید نه دی چې رهبری ضعیفه ده د داعش زد نړیوال ائتلاف غړیتوب یې ترلاسه کړ خو له حکومته د کره پالیسیو هیله کیږي افغانستان د نیک اقدامو چې ځان دې دې پروژې په ځان ختم نه کړه د ائتلاف کې ځان شامل کړو شمالي کوریا اسمان ته سپوږمکۍ لیږلې سیالان یې وایي توغندیه یې ازمایلی دی ښه راغلاست بشپړ خبرونه زه جان محمد مومند وړاندې کوم ولسمشر محمد اشرف غنی کندهار ته له ورتګ سره سم ژمنه وکړه چې د کندهار برېښنا به جوړه پوهنیز نظام پراخ او اقتصاد پیاوړی کړي ولسمشر د یوه جګپوړي دولتي پلاوي په مشرۍ کندهار ته تللی و او هلته یې د هوایي ډګر د وروستۍ پیښې د شهیدانو فاتحه هم واخیسته دا ځل په کندهار کې له افغان ولسمشر څخه د یوې غونډې پر مهال د نورو غونډو په توپیر د اقتصاد د پیاوړتیا غوښتنې وسوې کندهار والی همایون عزیزی په خپلو خبرو کې د فساد سره مبارزه خپل لومړیتوبونه یاد کړل ملي سوداګرو میرمنو او ځوانانو له ولسمشر څخه وغوښتل سو د ځوانانو د اقتصادي حالت ته پیاوړتیا لپاره هڅې وکړي د کندهار برېښنا ورته جوړه کړي میرمنو ته د لاسي صنعت په برخه کې بازار او د نسایي او ولادي روغتون د جوړېدو لپاره کار وکړي او په کندهار کې نیمګړې پروژې بشپړې کړي د خلکو د ستونزو د اورېدو لپاره مو د ولایت د مشرانو ځوانانو او ښځو مشورتي بورډ جوړ کړ د افغانستان اوسنی اقتصادي بحران ټول افغانستان متاثره کړ زموږ ډېر سوداګر خپلې پانګې له هېواده بهر ځکه ایستلې چې د تضمین بهانه کوي افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د کندهار د خلکو د ستونزو اورېدو وروسته په خپلو خبرو کې د کندهار هرات مزار او جلال آباد ښاروالۍ ته د ځانګړو صلاحیتونو د ورکړې ژمنه وکړه چې ښاروالۍ د کندهار ته هرات ته مزار ته او نیمروز ته خاص نوي صلاحیتونه ورکړو دا پخوانی نظام د کاغذ او کاغذپراني لرې کړي ولسمشر محمد اشرف غنی ټینګار وکړ چې د کندهار د برېښنا د سمولو جدي هڅې روانې دي دوول چې د کجکی د برېښنا د بند دوهم پروژه تر کار لاندې ده او همدا شان له کابل څخه وارداتي برېښنا تر غزنی پورې رسیدلې ده په دې باندې یو او دا خاصن مدرم تجران ته دې پاره دی علاقه وړ خبره ده زه غواړم چې ټول یو هوایي میدانونه در نه هوایي میدانونه په خاص اقتصادي ساحو باندې آزاد ساحو باندې دا کندهار ته د ولسمشر غنی د واکمنۍ دوهم سفر دی کندهار ته د ولسمشر د راتګ د پاره کلک امنیتي تدابیر نیول سوی و احمد لودین شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون کندهار افغانستان هم د داعش پر وړاندې مبارزه کې له نړیوال ائتلاف سره یو ځای شو کارپوهان وایي د داعش ډلې پر وړاندې له ائتلاف سره د یو ځای کېدو په بدل کې بل افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې د نړیوالو مرستې زیاتې شي دوی زیاتوي چې افغانستان باید دغه ائتلاف ته په هیواد کې د داعش د مرکزونو په اړه دقیق استخباراتي معلومات ورکړي او دغه مرکزونه له منځه یوسي افغانستان د نړۍ په هیوادونو کې شپږ شپېتم هیواد شو چې د داعش پر وړاندې مبارزه کې له ائتلاف سره یو ځای کیږي
پوځي کارپو حیګول سلیمان خیل د داعش پر وړاندې نړیوال ائتلاف کې د افغانستان ګډون ګټور بولی او زیاتوي چې له دې لارې به افغانستان د نړۍ مرستې ترلاسه کړي. چون د بین المللي پروسه ده او بین المللي دپاره یو ائتلاف جوړ شوی دی، د پروژې دپاره د افغانستان د نیک اقدامو چې ځان یې دې پروژې په ځان یې ختمه نه کړه، د ائتلاف کې ځان شامل کړو چې د دې ائتلاف په وجود کې افغانستان وتوانیږي د نړۍ کومکونه راجل کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری وایي چې افغانستان هم د داعش له ستونزو سره مخامخ دی او په دغه ائتلاف کې ګډون به د داعش پر وړاندې مبارزه کې دوی ته ګټور اوسي. افغانستان هم پریکړه وکړه چې زموږ سره په دغه ائتلاف کې یوځای سي. هغه هیواد چې په خپله هم له دغو ستونزو سره مخامخ دی او زموږ مرستې هم ورسره دي. افغانستان وښودله چې له ګواښونو سره مخامخ کیږي او غواړي د دغو هڅو یوه برخه سي. پوځي شنونکی حیګل سلیمان خیل وایي اوس افغانستان ته پکار دی چې د داعش د مرکزونو په اړه دقیق استخباراتي پلان ولري او ائتلاف سره د شریکولو وروسته یې په ګډه له منځه یوسي. سلیمان خیل زیاتوي د داعش پر وړاندې د مبارزې ائتلاف باید د داعش ډلې له منځه وړلو لپاره افغان ځواکونه تجهیز کړي. د افغانستان امنیتي دفاعي سکتور باید دوی تجهیز کړي، حمایه یې کړي، تربیه یې کړي او ویزوي. دا د افغانستان دپاره بالکل یو مهم اقدام و چې وی کړو د خپلو امنیتي دفاعي سکتور د تقویه او تجهیز دپاره او د خپلو استخباراتو د تقویه دپاره او د داعش په افغانستان کې له ما هم نابودۍ دپاره. افغانستان له تیر یو کال راهیسې د داعش له ګواښ سره مخ دی، خو په دې وروستیو کې پر وړاندې مبارزه چټکه شوې ده. د افغان ځواکونو کمزوري مدیریت دغو ځواکونو ته سختې ننګونې پیدا کړي. د امریکا پوځ وایي که افغانستان کې واقعیتونو ته په کتو عملي ګامونه وانخیستل شي، روان میلادي کال به هم د افغان پوځ پر وړاندې له ننګونو ډک وي. د ملي دفاع وزارت د خپل مدیریت کمزوري ردی، خو شنونکي بیا د افغان ځواکونو په لیکو کې په کمزورۍ امریکا ملامت بولي. امریکا دا ځل د افغان پوځ په لیکو کې د کمزوري مدیریت په اړه خبرې کوي. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پخوانی کمانډان وایي د افغانستان تر ټولو لویه ستونزه د دغه هیواد په پوځي لیکو کې کمزوري رهبري ده. جنرال جان کیمپل پرون د امریکا کانګرس ته په وینا کې ویلي که د افغان ځواکونو په لیکو کې اصلاحات رانه شي نو ننګونې به یې تر دې هم زیاتې شي. افغانستان په یو حساس پړاو کې دی. زه باور لرم که موږ په دې اړه سنجول سوي اقدامات ونه کړو نو 2014 کال به د 2015 کال په پرتله ډیر خطرناک وي. ډیری ستونزې چې افغان امنیتي ځواکونه ورسره مخامخ دي د کمزوري رهبرۍ له امله دي. ډیر څه باید وسي تر څو په دې اړه ډاډ ترلاسه سي چې افغان ځواکونه په لازم ډول رهبري کیږي او دا وخت اړتیا لري. که څه هم مارک په افغان ځواکونو کې د کمزوري مدیریت په اړه څه نه وایي، خو دفاع وزارت بیا په خپله برخه کې کمزوری مدیریت په کلکه ردوي. ګوره، هغه خو مشخص دی افغانستان وسلوال پوځ نه دی ښودلی، بیا مشخص کړی دی چې کمزوري چیرې ده. که تاسو هغه ګزارش سم ولولئ، د دفاع وزارت په هکله باندې ډېر تاکید نه دی چې رهبري ضعیفه ده. دولت وزیر د کیمپل خبرو په غبرګون کې وایي 2014 کال لپاره یې د عملیاتو او تیاریو بشپړ چمتووالی نیولی. یو سلو یو هوایی پروازونه از موږ په تیرو څلورویشتو ساعتو کې اجرا شوي دي. دا ټولې ضربې په دښمن واردې شوي دي، د دې لپاره چې موږ ژمي کې وکولی شو د دښمن مرکزونه له منځه ویسو او پسرلي لپاره یا مثلا د نوي کال لپاره دوی د دې توان ونه لري چې زموږ مقابله وکړي. نو زموږ هلې ځلې په دې ساحه کې روانې. خو شنونکي بیا د افغان ځواکونو کمزورۍ او د پوځ په تجهیز کې امریکا او ملګري ملامت بولي. د افغانستان وضعیت هم د افغانستان حکومت سره لري او هم د نړیوال ټولنه او په راس کې د متحده ایالاتو حکومت. نو دوی هم همیشه یو طرفه قضاوت کوي. جنرال کیمپل له دې هر څه سره سره بیا هم له افغان حکومت سره په مرستو د افغان ځواکونو د ظرفیت په لوړولو او تجهیزولو ټینګار کړی. کیمپل ویلي دا مهال د افغانستان 30% خاوره نه هم نه ده او د هوایی ځواک کموالی د افغان پوځ پر وړاندې لویه تشه یاده کړې ده. درې سوه دریم زون د پکتیا په پټان ولسوالۍ کې مخ پر زیاتېدونکو ناپېژانده وسلوالو په اړه څېړنې کوي. د دغه زون قمندان پاسوال اسدالله شیرزاد وایي دغه وسلوال د پټان په مقبلو سیمه کې د ځای پر ځای کېدو په حال کې دي. د مقبلو اوسېدونکي وایي دغه وسلوال چې تور کالي اغوندي د مورچلونو پر جوړولو بوخت دي او دوی سخت اندېښمن کړي دي.
دا درې سوه درې سپین غر زون قومندان پاسوال اسدالله شیرزاد وایي چې د پکتیا پټان ولسوالۍ مقبلو سیمه کې د مخ پر زیاتېدونکو ناپیژاندو وسلوالو په اړه یې څېړنې پیل کړې او وروسته به یې پر وړاندې غبرګون وښودل شي. دا چې دغه وسلوال داعش یا کومه بله ډله ده شیرزاد یې په اړه څه ویل وخت مخکې بولي، خو وایي له څېړنو وروسته به یې پر وړاندې د له منځه وړلو لپاره د حکومت تلوری غبرګون سخت وی. د پول پر دیخوا و پر آخوا باندې بعض ناپیژند خلک پیدا سوي دي، خلکو ته هم یو رقم بل رقم تبلیغ کوي. زموږ فعلاً څېړنې روان دي، همداراز به انشاءالله په لنډ وخت کې تاسو زموږ تصمیم هم ووینئ. تر دې وړاندې د پټان اوسیدونکو اندېښنه ښودلې وه چې مقبلو غرنۍ سیمه کې ناپیژاند وسلوال چې تور کالي اغوندي د مورچلو پر جوړولو بوخت دي، او که حکومت یې پر وړاندې پر وخت غبرګون ونه ښود ښایي د درنو جګړو پیلامه وګرځي. په مقبلو سیمه کې داسې خلک راغلي دي چې هېڅ دا نه پېژندلې کېږي چې د دولتي خلک دي څوک راغلي ایش دي څوک یې چې طالبان دي، نو په خپلو سترګو ملدل نه دي، خو د یو بل غروپ څوک یې چې په غرو کې دي. دا پټان اوسېدونکي وایي دغه ولسوالي له پښتونخوا سره 28 کیلومتره پوله لري چې یوازې پر 18 کیلومترو یې د حکومت واکمني او پر نورو یې وسلوال حاکم دي. دوی له حکومت غواړي چې پر پوله امنیتي پوستې جوړې او د سیمې د خلکو امنیت ډاډمن کړي. حکمت نیازای، شمشاد تلویزیون، پکتیا. د کندوز ښار اړوند په انګورباغ سیمه کې پیل شوي عملیات لا دوام لري. چارواکي ادعا کوي چې دلته یې تر اوسه 18 وسلوال وژلي او ګڼ کلي ترې پاک کړي دي. په ورته وخت کې سیمه ییز اوسیدونکي وایي په جګړه کې ملکي خلکو ته هم مرګ ژوبله اوښتي او ګڼ کسان لاله نړېدلو کورونو نه دي راایستل شوي. امنیتي مسؤلین وایي د کندوز انګورباغ سیمه کې د تېرې ورځې د عملیاتو په ترڅ کې د دقیق راپور له مخې د وسلوالو طالبانو د دو مخکښو قمندانانو په ګډون 18 وسلوال وژلي او ګڼې سیمې هم د دولت لاسته ورغلي دي. د کندوز امنیت امیر سمنوال محمد معصوم هاشمي صافی وایي د تېرې ورځې په عملیاتو کې چې د کندوز لیاباد ترمنځ په دې ولسوالۍ په ساحه کې وشو، عملیاتو کې د دشمن یا د مخالفینو په تعداد د 18 کسانو د منځه تللی دی، په شمول د دوه قمندانانو چې یو مولوي نعزی او بل مولوي عبدالحی مشهور په همنوا چې دوی په دې لارې ته راوته همه شوی په دې لاره کې لوټو مار کوه. ځایي اوسیدونکي بیا بل نظر لري. دوی وایي د ښکېلو ډلو د جګړو پر مهال د انګورباغ سیمه کې ځایي اوسیدونکو ته مرګ ژوبله اوښتي چې تر اوسه یې مړي د خاورو لاندې پاتې دي. دوی له دواړو ډلو څخه د اوربند غوښتنه کوي، خو د مرګ ژوبلې ډېری پړه په دولت اچوي. دوه ورځې جنګ ده، اصلي جای د سیاسرې ماشومان د خلکو غوایي د خاورو لاندې سوي دي، پراته دي، خلک له کورو دي کوره سوي دي، اوس هم له خاورو لاندې ماشومان پراته دي، څوک خپل کور ته نشي ورتلی. ډېرو د انګرباغ همې چاردره سه طرف سه بغلان جنګ شو، ده نفر هم مسلمانه کشته شو، دګېت همجا خانه ش برادر در گرفته ګېت بیچاره تلته اونه کسی نکشیده جنازه شه تلته نخوانده. معصوم خان صافی بیا مانی چې په جګړه کې الوا نه ویشل کیږي، خو دا هم وګړو څخه غوښتنه کوي چې وسلوالو ته د خپلو کورونو کې د مورچلو لپاره ځای نه ورکوي. چې همیشه دشمن د دې خلکو د ولسونو په کورونو کې خپل سنګرونه نیسي، چې په دغه سنګرونو کې ملکي خلک او ښځې او ماشومانو ته کله ناکله تلفات رسیږي، نو دا بیا معلومه نه وي چې دا د مخالفینو دخوا نه وشو که د دولت. امنیت امیر وایي په دې خاطر چې په جګړه کې ملکي کسانو ته مرګ ژوبله وانه وړي دوی په ډېره حوصله پر مخ ځي، خو د عامو وګړو د مرګ ژوبلې ملامتیا په وسلوالو اچوي او وایي د جګړې پر مهال د خلکو له کورونو مورچلې جوړوي او د دولت سره جګړه کوي. وسلوالو طالبانو د دې ادعاو په اړه تر اوسه رسنیو ته څه نه دي ویلي. عبدالله ساحل، شمشاد رادیو تلویزیون، کندوز. حکومت وایي په راتلونکو دوو کلونو کې به په لسګونو زره ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. د ځوانانو معینیت له ټولو ځوانانو غواړي چې بهر ته لاړ نه شي او د خپل هیواد بیا رغونې ته مټې رامنګاړي. د ولسي جرګې غړو بیا له ځوانانو وغوښتل چې د ملي یووالي د ټینګښت لپاره دې له ژبنیو سمتیو او ګوندي تعصباتو لاس واخلي. افغانستان د نړۍ د هغو هیوادونو له ډلې څخه دی چې زیاتره ځوانان یې نالوستي دي
او د کورنوي جګړو له امله اروپایي هیوادونو ته مخه کړي. د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو مینیت اروپایي هیوادونو ته د ځوانانو تک له هیواده تیښته بولي. د ځوانانو مین کمال سعادت وای هڅې پیل کړي چې په سوونو زرو ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. سعادت له ځوانانو غواړي چې بهرنیو هیوادونو ته له تګ څخه ډډه وکړي. ځوانانو نه مغوښتنه دا ده چې ځوانانو تاسو ته افغانستان اړتیا لري، ځوانانو تاسو قوي انرژي لري، په افغانستان کې پاتې شئ، مونږ تاسو ځوانان به د افغانستان جوړوو، مونږ د کار زمینې هم درته برابرو، مونږ د تعلیم زمینې هم درته برابرو، د صحت په اړه هم کار درته کوو. په راتلونکي څو کلونو کې به په سلګونو زرو ځوانانو ته د ننه په افغانستان کې او له افغانستان نه بهر د کار کولو زمینې مونږ برابرې کړو. نوموړی وایي دمګړې د هیواد په کچه ټولو ځوانانو ته په تحصیلي او روغتیایي برخو کې اسانتیاوې برابرې کړي دي. د نوموړي په وینا هر هغه ځوان چې په سرطان ناروغۍ اخته وي، نو د ځوانانو معینیت یې د درملنې لپاره په وړیا توګه بهرنیو هیوادونو ته استوي. په همدې حال کې د ولسي جرګې غړی سید علي کاظمي وایي د دې پر ځای چې ځوانان ژبني، سمتي او ګوندي مسایلو ته لمن ووهي، د هیواد د پرمختګ لپاره دې کار وکړي. در ماده 22 قانون اساسی فکر میکنم که در اونجا گفته که هیچ تبعیضی وجود نداشته باشه بیان میان مردم افغانستان. بحث قوم و سمت و نژاد درست است که افغانستان یک کشور کثیر الاقوام است، یک کشور کثیر نژاد است. همدارز د ځوانانو مینیت له ځوانانو غواړي چې ټولنیز شبکې دي د ملي یووالي د ټینګښ لپاره وکاروي. دغه څرګندونې د نوي فکر د مدني بهیر د پرانیستي پر مهال وشوي. په هیواد کې په هرو څلورو کسانو کې چې پر سرطان ناروغۍ اخته وي، درې مړه کیږي. دا مې روغتیا وزارت وایي چې په هیواد کې د شوا په وسیله د سرطان د درملنې د امکاناتو نشتوالی د اندېښنې وړ دی. روغتیا پالان ناسم چاپیریال په هیواد کې د سرطان ناروغیو د زیاتوالي ستر عوامل ګڼي. په افغانستان کې د عامې روغتیا وزارت له سرطان سره د مبارزې په موخه نړیواله ورځ ولمانځله. هغه ناروغي چې اوس د ډیرو خلکو ژوند ګواښي، د سرطان ناروغۍ د بیلابیلو لاملونو چې د مخدره توکو استعمالول، د لمر وړانګو د غیر صحیح غوښو خوړل، د سبو نه خوړل او کم اوبو څښلو له امله رامنځته کیږي. د دغې ناروغۍ درملنه په افغانستان کې ځینې خلک ناشونې بولي او بهرنیو هیوادونو ته د درملنې لپاره ځي. خو د عامې روغتیا وزارت ډاډ ورکوي چې په دې برخه کې ډیر کار کړی چې د سرطان د ناروغۍ درملنه په هیواد کې دننه په ډاډه زړه وشي. یک قسمت کارا صورت گرفته، بعض زمین های تشخیص و تداوی موجود است، اما هنوز هم ضرورت است که کار بیشتر صورت بگیره تا ما بتانیم کاملا افغانی که مبتلا به سرطان است اول باید تشخیص وقایه شود، دوم تشخیص با وقت شود، دستود که تشخیص با وقت شد تداوی میشه و از سرگردانی نجات پیدا میکنه. د سرطان د ناروغی د درمانه لپاره د اوسنی تکنالوژی نشتون په افغانستان که د روغتیا وزارت یو لوی اندیښنه ده. باور داده چې د شوا په وسیله د ناروغۍ درملنه اسانه او ارزانه ده. د متاسفانه د افغانستان فعلا انجام نمیشه. تقریبا 20-25 یا 30 سال پیش امکانات د افغانستان موجود بود. بدبختانه از سبب ناامنیا و پرابلمایی که د افغانستان موجود بود این امکانات ما دست دادیم. د نړیوال روغتیایي سازمانونو د معلوماتو پر بنسټ هر کال د نړۍ په کچه 8 میلیونه خلک د سرطان د ناروغۍ له کبله مړه کیږي. دا ناروغي په ټوله نړۍ کې یو غواښونکې ناروغي بلل کیږي، خو په پرمختللو هیوادونو کې بیا درملنه اسانه ده. له پاکستان راغلي او غیر مسلکي ډاکټرانو په پکتیکا کې د خلکو ژوند له ګواښ سره مخامخ کړی دی. د ارګون ولسوالۍ خلک شکایت کوي چې له پاکستان راغلي غیر مسلکي ډاکټران د خلکو له ژوند سره لوبې کوي او د عامې روغتیا ریاست یې مخه نه نیسي. د پکتیکا د ارګون ولسوالۍ اوسیدونکي له پاکستانه د راغلیو غیر مسلکي ډاکټرانو څخه شکایت کوي. دوی وایي یو شمیر پاکستانیان چې ډاکټران هم نه دي، خو په پکتیکا کې یې روغتونونه پرانیستي او د خلکو له ژوند سره لوبې کوي او پیسې هم ترې اخلي. غیر مسلکي دي، غیر قانوني راغلي، اسناد نه لري، خلک وژني، خلک تباه کړل. ارګون کې چې کوم ډاکټران د پاکستان راغلي دي، دغه ډاکټران نه دي، دا کوم اسناد نه لري، دا د خلکو په ژوند تجارت شروع کړی دی. ارګون میشتي په حکومت غږ کوي چې د دغو ډاکټرانو پر وړاندې جدي اقدام وکړي او که د افغانستان پر قوانینو برابر نه وي، نو ژر تر ژره دې له هېواده وباسي. دوی په غیر قانوني ډول فعالیتونه کوي، دولت باید مخه ونیسي. سیاتامینه مو دا غوښتنه ده چې باید د ولس پوښتنه وشي. بل خوا د پکتیکا د عامې روغتیا رئیس هم په ارګون کې د غیر مسلکي پاکستانیو ډاکټرانو ستونزه مني.
خو ډاکټر ولیګول وایي په راتلونکو دوو اونیو کې به ټول هغه غیر مسلکي پاکستانی ډاکټران له افغانستانه ویستلو ته اړ کړي چې هیواد او خلکو ته زیانمن تمامیږي. ساتونکي پنځلسو ورځو کې به موږ انشاءالله یو ټیم هلته ځي د ارګون ولسوالۍ ته ارګون او سرابی په دواړه ګوري. موږ تر ډېره پورې هڅه کوو چې دغو خلکو مخه ونیسو چې هغه غیر مسلکي خلک دي او دلته کار کوي. د یادولو ده چې اوس مهال په ارګون ولسوالۍ کې لسګونه ښځینه او نارینه پاکستانی ډاکټران په بېلابېلو شخصي روغتونونو کې په غیر قانوني ډول د خلکو په درملنه بوخت دي. محمد الله همتیار، شمشاد راډیو تلویزیون، پکتیکا. د نړۍ مهم خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته. خلاصت اوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه. د سوریې حکومتي اساسو د جنیوا په خبرو کې د حکومت د مهم مخالف کند شرطونه رد کړي دي. له همدې کبله د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي او مخالف ګوند د استازو ترمنځ دویمه لیدنه هم لغوه شوې ده. په ورته وخت کې د سوریې حکومتي ځواکونو د حلب ولایت په شمال کې پر وسلوالو بریدونه ډیر کړي دي. د سوری د سولې په اړه په جنیوا کې روانې خبرې له ستونزو سره مخامخ شوې دي. په دغو خبرو کې وروسته تر هغه ځایه رامنځته شوي چې د سوری حکومتي استازو د رسمي خبرو لپاره د حکومت د مهم مخالف ګوند مخکې شرطونه رد کړل. په ورته وخت کې د سوری لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي او د مخالف ګوند د استازو ترمنځ دوهمه لیدنه هم لغوه شوې ده. تر دې وړاندې د سوری د حکومت مخالف ګوند له حکومتي استازو سره د خبرو لپاره ځینې شرطونه وړاندې کړي وو. په دغو شرطونو کې د سوری د حکومتي استازو لخوا د جګړې او په دغه هیواد کې د هوایي بریدونو بندول شامل وو. له دې سره جوخت د سوری په حلب ولایت کې حکومتي ځواکونو د وسلوالو جنګیالیو پر ضد بریدونه ډیر کړي دي. راپورونه وایي په جګړه کې د روسي جنګیالو تکو هم د حکومتي ځواکونو پر ملاتړ هوایي بریدونه ډیر کړي دي. ویل کېږي په سوریه کې د روسیې د هوایي بریدونو له پیل څخه تر دې دمه دا لومړی ځل دی چې د سوریې حکومتي ځواکونو په لوړه کچه پر وسلوالو بریدونه پیل کړي دي. په ورته وخت کې د سوریې د حکومت مخالفو ډلو د حکومتي ځواکونو د بریدونو پر ضد د دفاع لپاره چمتووالی نیولی دی. امریکا او د نړیوال ائتلاف غړي هیوادونه وایي د داعش د فعالیتونو د مخنیوي لپاره باید روانې هڅې دوام وکړي. د داعش ضد مبارزې پر لارو چارو د خبر لپاره د نړیوال ائتلاف غړي هیوادونو د ایټالیا په پلازمینه روم کې غونډه وکړه. په دغه غونډه کې د نړیوال ائتلاف غړي هیوادونو په لیبیا کې د داعش د نفوذ په اړه هم اندېښنه څرګنده کړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د ایټالیا په پلازمینه روم کې د داعش ضد مبارزې په اړه جوړه شوې غونډه کې ژمنه وکړه چې د داعش ضد مبارزې په اړه هڅو ته به دوام ورکړي. په دغه غونډه کې د درویشتو هیوادونو لوړپوړو چارواکو ګډون کړی و او د داعش ضد مبارزې پر لارو چارو یې خبرې وکړې. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری دغه غونډې ته د وینا پر مهال وویل داعش ډلې په عراق او سوریه کې ډېری سیمې له لاسه ورکړې خو اوس مهال یې لیبیا له ګواښ سره مخامخ شوې ده. جان کیری همداراز زیاته کړه په راتلونکې اونۍ کې به د بلجیم په پلازمینه بروکسل کې د ناټو د دفاع وزیرانو غونډه جوړه شي او د داعش د ځپلو لپاره به لیبیا ته د نړیوالو ځواکونو د استولو په اړه پکې خبرې وشي. د امریکا په مشرۍ د نړیوال ائتلاف غړو هیوادونو په داسې حال کې په لیبیا کې د داعش د نفوذ په اړه اندېښنه څرګنده کړې چې په دې وروستیو کې دغې ډلې په لیبیا کې د تیلو پر یو شمېر زیرمو بریدونه وکړل. ویل کېږي که داعش په لیبیا کې خپل حضور ډیر کړي نو د دغه هیواد د تیلو زیرمې به هم د داعش لاسته ورشي. لیبیا هغه افریقي هیواد دی چې اوس مهال پکې مرکزي حکومت موجودیت نه لري. څو اقتصادي خبرونه به تر ځنډ وروسته وړاندې شي. اوس هم اقتصادی خبرونه. د قطر هیواد د شاهی کورنۍ غړي او د یاد هیواد ملي سوداګر له افغانستان سره 60 میلیونه ډالر بل ایواز هم مرسته کوي. په دې تړاو نن په کابل کې د افغان چارواکو د یاد هیواد د ملي سوداګرو ترمنځ درې هوکړه لیکونه هم لاسلیک شول. په ورته وخت کې د قطر هیواد د شاهی کورنۍ غړي شهزاده شیخ علي بن عبدالله د ساختمان په برخه کې
د $100 میلیون او پانګونې اعلان هم وکړ. عربي هیوادونو په دې وروستیو کې په افغانستان کې لژمنو سره سم د پانګونې او مرستو کارونه پیل کړي. دغه درې هوکړه لیکونه د ښار جوړونې او کرنې وزارتونو او د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې له چارواکو سره لاسلیک شول. د ښار جوړونې وزیر سید سادات منصور نادری وویل دغه هوکړه لیکونه ټولټال $160 میلیون ارزښت لري چې د مرستې په دوو برخو متمرکزې دي. و بود دیگه ای که اهمیت بیشتر برای ما داره سرمایه گذاری است. آغاز سرمایه گذاری در قسمت ساخت و ساز، مسکن و هتلداری و بخشای دیگه ای که است. ای در حدود $100 میلیون است. دا دې مرستې په $30 میلیون د شهیدانو وارثینو ته زر بابه کورونه جوړیږي، خو عام خلک د دغو مرستو د ویش پر شفافیت اندېښنې ښایي او وایي چې د تیر په څیر به یو ځل بیا دغه مرستې د شهیدانو د وارثینو پر ځای د زورواکو جیبونو ته ولاړې شي. په نوم به د شهیدانو وي، خو خرڅ به یې خپل ځان ته کړي، یا به یې پیسې خپله والي، یا که هغه شهیدانو ته یې ورکوي په خط کې هغې دونه بېرته پیسې لي خوش یې نه ورکوي. هغه خلکو ته ورسېدلی چې هغه وراثته ولري، او هغه کومندانان دي، زورکار دي، مثال خبرې هغه دي فار هغه شوي دي، نور غریب خلکو ته نه دي رسېدلي. د هوکړه لیکونو د لاسلیک پر وخت د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې مشر مصطفی ظاهر دغه مرسته د پانګونې په برخه کې اغېزناکه وبلله، ځکه له افغانستان څخه پانګه د وتلو په حال کې ده. د باور لري چې دا مرستې به نور پانګوال وهڅوي. اینا بسیار یک سیګنال قوي ده برای جهان و برای تجار، چی افغان و چی خارجی، که وقت درست است که پس بیاین سرمایه گذاری کنین. افغانان له عربی هیوادونو سره د سوداګرۍ په برخه کې پخوانی او نږدې اړیکې لري، او په دې وروستیو کې تمه داده چې دا اړیکې نور هم باید پراخې شي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د خوراکتوکو او اسارو بیې. نه 40 کیلو وړی 1350 افغانۍ، 40 کیلو وریجې 1650 افغانۍ، 40 کیلو وړی 950 افغانۍ، 1 کیلو غوښه 280 افغانۍ، 1 کیلو بوره 40 افغانۍ، 1 کیلو ګاز 30 افغانۍ، 1 لیټر ډیزل 30 افغانۍ، او 1 لیټر پټرول 40 افغانۍ. یو امریکای ډالر پیرودل 80 افغانۍ، 80 پولا پلورل 80 افغانۍ، 80 پولا. یو یورو پیرودل 40 افغانۍ، 80 پولا پلورل 40 افغانۍ، 80 پولا. یو پاوند پیرودل 90 افغانۍ، 40 پولا پلورل 90 افغانۍ، 80 پولا. یو د سعودي ریال پیرودل 13 افغانۍ، 15 پولا پلورل 13 افغانۍ، 40 پولا. یو د اماراتو درهم 13 افغانۍ، 80 پولا پلورل 13 افغانۍ، 80 پولا. زر هندي کلدار پیرودل 100 افغانۍ، پلورل 110 افغانۍ. زر پاکستاني کلدار پیرودل 610 افغانۍ، پلورل 610 د شفانی. او زر ایرانی تومان پیرودن 900 افغانۍ، پلورل 900 افغانۍ، 40 پولا. اوس هم سپورتی خبرونه. د افغانستان د کرکټ الف لوبډلې د زمبابوي د الف پر وړاندې د یو ورځنی لوبو سیریز په ماتې سره پای ته ورسو. د دریو یو ورځنیو لوبو د سیریز په وروستۍ لوبه کې د زمبابوي الف لوبډلې ټاس وګټه، او افغان لوبډلې ته یې د توپوهنې نوبت ورکړ. د افغانستان د کرکټ الف لوبډله ونتوانېده چې ټول اورونه ولوبوي، او د لوبې په 24مه اوور کې د ټول لوبغاړو په سوځېدو سره زمبابوي ته د 126 منډو هدف ورکړ. د افغانستان الف لخوا په توپوهنه کې یونس احمدزي 50، شاهدالله 42، او نورالحق ملکزي 20 منډې وکړې. د زمبابوي الف لوبډلې ورکړل شوی هدف د لوبې په 26مه اوور کې د دریو لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړ، او لوبې په 2 ویکټو وګټله. د زمبابوي او افغانستان د الف لوبډلو ترمنځ د افغانستان په کوربتوب په هند کې 15 سیالۍ ترسره شوې، چې دوه هغه څلور ورځنۍ او درې لوبې یو ورځنۍ وې. د څلور ورځنیو لوبو سیریز بې نتیجې، او د یو ورځنیو لوبو سیریز 2-1 د افغانستان په ګټه پای ته ورسېد. د ویسټ انډیز د کارابین شلوریز کرکټ لیگ لپاره 2 افغان لوبغاړي ونومول شول. د دغه شلوریز لیگ لپاره نوروز منګل، شهزاد محمدی، محمد نبی ساخیل، نجیب الله زادران، سمیع الله شینواره، شاپور زادران او اصغر ستانکزی نومول شوي، چې له خوراکشۍ وروسته به په دغو سیالیو کې ګډون کوونکي لوبغاړي په ګوته شي. د 2014 کال د سی پی ایل یا کارابین کرکټ لیگ لپاره له 14 هیوادونو څخه 6 لوبډلو ته لوبغاړي سب شوي، چې د رواني سوي کال په 1 میاشت کې به پیل شي. افغان کرکټران د بنگلاديش د بی پی ایل او یو شمیر نورو بهرنیو لوبو سربیره د پاکستان سوپر لیگ سیالیو ته هم اخیستل شوي،
چې دا د لوبغاړو لپاره د اقتصادي ودې ښه وسیله ګڼل کیږي. د ویسټ انډیز د دغو سیالیو لپاره له استرالیا څخه 23 لوبغاړي، له بنګلادیش څخه 2، له کاناډا څخه هم 2، له انګلستان څخه 2، له ایرلند څخه هم 2، هالند څخه 1، پاکستان څخه 2، سکاټلند څخه 2، جنوبي افریقا څخه 4، سریلانکا څخه 6، امریکا څخه 10 او زیمبابوې څخه 3 لوبغاړي د دغو سیالیو لپاره نوماندان شوي. دا نن شپې خبري ټولګه هم دومره وه. له ملتیا مو منندویم. تر بیا، خوشبخت.